بسم الله الرحمن الرحيم قدر من يدونك السلام عليكم زمان وان شاء احمد زي او دي ماقران هم كار عالم جان دي ودي دي خدمتگار بخبرن كلا تاثري نن هم يو قهرمان لسر بخبرن كده هاغا چوك سي پا اقتصادي برخه كي خپلو افغانان تخدمت کرد هاغا چوك سي نرائيوالو هم پا اعتبار کرد لنم نه هم خکاري هم دارنگا منگا پا دي اخبرون كي واقعا قهرمانان بزان سر ملمانو كا چوك سي واقعا خلق تا غوار خدمت كي افغانستان ته په هر برخه خدمت کول د منګه ټول افغانان په نظر هغه قهرمان او اتل ښاغلی اعتبار خان زادران د ښاغلي رئیس جمهور غنی پولیسي چارو کې ستر سراکار او په اقتصادي برخه کې د تجارت د اتاقونو معاون راسره په خونه کې ده په ځانګړی سلام وکړه سلام ښاغلی رئیس تاسو ته ښه راغلاست وخت مو په ژوند نړیوال ټولیزم کامرا په خدمت کې مننه کوم محمد زه سم ترم لمړی تاسو ته ښه راغلاست وایو تاسو ټیم ته ښه راغلاست وایو همداراز تاسو د تلویزیون د پردې لوري د تاسو قدرمنو کتونکو ته د حکومت سلامونه او قدرتونه وایم ډیر مننه ښاغلی رئیس په پیل کې براسم ښاغلی اعتبار خان زرجان څنګه تر دې راورسېدسته هم اقتصادي برخه کې خدمات وکي هم پولیسي برخه کې د حکومت په په پچارو کې بار خدماتو کې خلکو ته څنګه وکړل شو له خوانځي تر ستل سره کار سمته پر راورسي مننه کوم مزه سي محترم تاسو زما د هغه زیات صفات په کوم د صفات ورنه زه خو هیڅ وخت درته وایم چې پرته له دې چې د رئیس په جمهور د ستل سلاکار ان پولیسی چارو کې د ستل سلاکار ویاړ لرم د دې ترڅنګ از د زدان ګروپ د مشر هم بیم زدان ګروپ اف کمپنیز چې په مختلفو برخو کې په افغانستان کې او د افغانستان بهر فعالیت کې د دې مشر هم په غاړه لرم او ترڅنګ بل دا چې په افغانستان کې په اقتصادي سکتورونو کې ځانګړې توګه په تجارتي خون کې د افغانستان نړیوال اتاق د معاونیت افتخار هم درم همداراز نور اتاقونه چې کوم دي لکه د پانګونې اچونې اتاق دی د افغان جرمن اتاق دی او د افغان استرالیا اتاق دی د دې د بنسټګر او په زمن کې د رهبری هیئت غړیتوب هم لرم لازم تاسو سوال ته لکه مخکې مې چارج وکړ چې ما هیڅ هم نه کړی ولی بیا هم دې په خاطر باندې چې دا زموږ د اصلي هیواد دی دا خلک او دا وطن متاسفانه حق لري او هر سړی هر وګړی دې هیواد پات د خپل وس او توان مطابق باندې په دې هیواد کې هغه وکړي خدمت وکړي نو زه بیا هم وایم چې ما هیڅ هم نه دي کړی او خدای دې ما توفیق راکړي چې نور هم وکړم د خپل بې وزلو د خپل جنگ ځپلي وطن مالو ته د خدمت جوګه وکړم ښاغلی سلاکار صاحب که وایس یو تاسو پولیسي چارو کې د ښاغلي جمهور ستر سلاکار یاستئ له بادغیس نه هم خلک ماته راغلل له نورو ولایتونو هم له موږ سره یې وکتل رسنیو ته یې مراجعه وکړله هغه سلاکاران چې واقعا خدمت کړی او کار یې کړی او له هغې نه ډېر رضایت ښوده څومره مو لا کوښښ کړی تر څو یې دغسې ولسونو خدمت ته ورسېږي غږ یې تر رئیس جمهوره راورسېږي د حل لارې ورته پیدا کړو امدز صاحب خلق مو باندې حق لري د خلکو ستونزو ته رسیدګي د دوی حق ته شرایط ته باید رسیدګي وشي د تاسو سوال په اړه باندې راځم دي ته چې لمړی خو زه د رئیس جمهور د پولیسي چارو کې د ستر سلاکار ویاړ لرم افتخار لرم دغه کډوال چې تاسو خو دغه مهاجرین چې تاسو خو دوی د مختلفو ولایتونو لکه فاریاب او بدغیس او بلخ او دې ځنه دوی کډوال شوی دي ځنه خلک په خپل بدغیس کې دي او ځنه خلک په هرات کې کډوال شوی دوی تقریبا 3000 کورونه دي
دوی په کراچو ماته مراجعه وکړه، دوی د خپل ستونزو په اړه باندې ماته مراجعه وکړه، او بیا دوی کوم ستونزو چې وی هغه مو دواړه چرواکو سره مخکې شریکې سي، هغه ټول ستونزو چې وی هغه مو رئیس صاحب د هدایت په خاطر باندې ولېګلې. نو د دې تر څو حدا پر دوی ستونزو ته رسیدګي شوې ده، پرته له دې چې بادغیست او د نورو ولایتونو ته مو سفرونه کړي، رسمي سفرونه مو کړي دي او غیر رسمي سفرونه کړي. رسمي سفرونه د رئیس صاحب جمهور په هدایت باندې مو کوو، هغه سیمه کې چې ستونزې موجودې یا سیمه کې چې کړکېچ موجود ده یا هغه سیمه کې چې د قومونو ترمنځ ستونزې په ای هغه ته مو د رئیس صاحب هدایت باندې مو څو هلته دوی شخړو د هوارولو او حل کولو کې مو هلې ځلې کوو. نو بدې لړکي زموږ د مسؤلیت او کوکه کم کړی ته چې تر یو بریده پورې هغه ستونزې چې خلک لري ولسې لري هغه ته موږ رسیدګي وکړو، او تر څنګ بل دا چې هغه ستونزې موږ د اړوندو مراجعو سره موږ هغه کړو شریک کړو، هغه بیا تعقیب کړو تر څو وکولو چې هغه ته رسیدګي وشي. راوسو دې ته اقتصادي برخه کې مو ډېر کار کړی تاسو، څومره کوښښ کوي چې اقتصادي برخې ته کار وشي تر څو افغانان له بیکارۍ نه هم وژغورل شي، او دا تجاران یا دغه سوداګرونه دوی نیت دي په خاص توګه دې تمه لري باید ډېر توجه ته وشي. تاسې معاون هم اوس پاتې یاستئ په دغه اتاق کې، څومره دوی ستونزو ته غواړي رسیدګي وکړي؟ ولې خپله هم یو تاجر دی؟ بل زه په خپله تقریبا 6 کاله په د اقتصادي سکتور کې پاتې شوم، او یا 15 کاله تقریبا پاتې شوم، او تجارت مې درلود، او اوس یې الحمدلله تجارت او کاروبار لرم. زه راځم اول د افغانستان نړیوال اتاق په افغانستان کې کوم د جزئي موجودیت لرم په غاړه باندې لرم. د افغانستان نړیوال اتاق نمائندگی چې په افغانستان کې ده، دا یو ارتباطي پول دی د افغانستان د سوداګرو پانګوالو او همدارس د خپل نړیوال سازمان او دغه د استازو ترمنځ باندې. موږ زیاتره کوښښ کړی دی چې په اقتصادي سکتور کې او په ځانګړې توګه موږ خارجي پانګوالو هڅو چې راشي افغانستان ته، دلته د افغانستان کې دوی سرمایه گذاري وکړي. چې کله خارجي پانګوال راځي افغانستان دلته سرمایه گذاري کوي، خپله واضح خبره ده چې دلته د کار زمينه مساعده کوي، خلکو ته د کار زمينه مساعده کوي، د خلکو اقتصاد ورکی او د هیواد اقتصاد ورکیږي. نو په دې لړ کې موږ په مختلفو هیوادونو ته سفرونه کړی دي، مختلفو هیوادونو کې لکه د افغان د خپل نړیوال سازمان اتاق چې په فرانسې کې دی، موږ په کراتو حالت خپل ځمونیت پر ما په استیجی یا په پرمختیایي برخه کې چې التمو کانفرنسونو کې مراجعه کړی دی، اشتراک کړی دی، او تر څنګ بل دا چې التمو د افغانستان د هغه اسانتیاو دلته د پنګاوني په حق لبانی موجودی حالت هم کوخه کړی دی چې موږ خارجي پنګوال وه څو تورا شي افغانستان دلته سمای گذاري وکي. تر څنګ بل دا چې نور هیوادونو کې هم لول کانفرنسونه چې په اقتصادي برخه کې جوړیږي په هغه کې ونډه اخیستل، او تر بریدم کوخه کړی دی چې موږ وکولای شو چې دلته د هغه پنګوال په پرچ افغانستان کې وال سمای گذاري وکي، دوی وه څو تراشي او پنګوال وکي. کمیت نوي نو په هیڅ برخه کې خدمت کول هم ستونزمنه خبره وي. په دې اړه مې څومره خبرې جمهور سره په لیدنو کتنو کې ماتره کړې دي، د سو پنګوالو او د سوداګرو ستونزې چې دوی په امنیت په برخه کې هم دوی ته کار وشي تر څو دوی ښه پنګونه وکړي، تر څو هغه ځوانان چې تعلیم یې کړی هغه کار ته ضرورت لري، د دوی له لارې هغه کار زمینه مساعده شي. امنیت یو اساسي عنصر دی د انسان د ژوند لپاره. که امنیت نوی تعلیم نشته، که امنیت نوی کار او تجارت نشته، که امنیت نوی خو بالاخره ژوند نشته. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د افغانستان اسلامي جمهوریت اساسي او لومړیتوب د خلکو امنیت او د خلکو د امنیت تامینول دي. په امنیتي سکتور کې امنیتي برخه کې البته بکنه غواړم، موږ د بېلابېلو چالشونو سره مخامخ شوي یو. همداراز خلک راغلي، خلکو موږ ته مراجعه کړې چې په مختلفو سیمو کې هلته چې امنیت نسبتا کم دی، هلته امنیت وجود نه لري، او په زمین کې هلته خلک د امنیتي ستونزو سره مواجه دي. موږ په کراتو د رئیس صاحب سره
په دې اړه باندې مشوره کړې ده. دوی د رئیس صاحب هدایت مو په دې اړه باندې اخیستل کړي او خپل رئیس صاحب هدایت په دې اړه باندې ورکړي چې څنګه باید موږ کولای شو چې د امنیت په تامینولو کې او د امنیت په کولو کې موږ کوکو کړو او غره منځته کړو. واضح خبره ده چې همدارس د اقتصادي او کاروبار یا تجارت په برخه کې جمعیت وجود نه لري. واضح خبره ده چې ممکن نشه کولای چې خارجي پانګوال راول په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. دا واضح خبره ده او هر څه چې موږ هغه پانګوال یا بهرني پانګوال چې موجود دي هغوی سره د افغانستان په اړه باندې خبرې کړې ده. دوی یوازنی مشکل چې دوی ویل دی امنیت ده. دوی نور هیڅ څنډه نه دي ویل ځکه دلته ډېر نور اسانتیاوې هم موجود دي. زموږ د اقتصادي سکتور کې ډېر زیات اسانتیاوې موجود دي چې یو هغه هڅوي او دوی غواړي چې راشي دلته په افغانستان سرمایه ګذاروي کې. اما یوازنی هیله چې دوی همیشه په هغې ته هغې باندې تاکید کوي او هغه همیشه دوی وایي چې امنیت باید موجود وي. نو موږ کوښښ کړی دی چې د امنیت په برخه کې د رئیس جمهور هدایت به ولرو ترڅو او همداراز نور امنیتي چارواکي امنیتي اراکین چې کوم دي د هغوی سره موږ په دې لړ کې ناستې ولاړې کړې دي او په زمین کې د سیمو او د ولایتو په کچه باندې چې کومې ستونزې امنیتي ستونزې دي هغه مو سره شریک کړې دي. رابه شو شخصي پوښتنې ته اجازه مو څنګه وشو چې په کورنۍ کې مهایا تاسې والد صاحب تاجر یا هغه پانګوال وو که تاسو ورسته له ښوونځي دې ته فکر ستاسو په تجارت وسی یا خلکو ته دې لپاره خدمت وکړي؟ بالکل همداسې ده. من ځای سیم مطرب زما پلار جان چې دی الحمدلله هغه د ډېر پخوانه تجارت کولو کاروبار یې کولو او په د هېواد نه بهر ته توکي صادرول او د خارج نه توکي داخلول او دلته په داخل کې سرمایه ګذاري کړې وه. نو دغه کارت او کوم افتخار چې لرم ما دغه مسلک ته یعنې دغه مسلک تجارت ته په کتو سره ما هم تجارت ته مخه کړې وه او دغه ما د پلار جان دغه نصیحتونه دغه تګلارې دغه فکر چې د تجارتي فکر ور سره دی هغه لامل شو چې راشم تجارت ته راشم. داسې هم شوي دي چې کله ولسونه راغلي غواړي تاسو سره وګوري او تاسو وخت نه ورکړی؟ هیڅ وخت تاسو نه دي شوي. وقت درته وایم زما چې د کاري دفتر دروازه تل د خلکو په مخ خلاصه ده او همیشه که د هر ولایت نه دي که د هېواد د څلورو کونجونه دي که د بدخشان دی که ننګرهار دی که خوست دی او که هرات دی که هر کټګوري کې خلک ماته راغلي دي زما دفتر دروازه په منځ خلاصه ځکه دا زما مسؤلیت دی. دا زما دنده ده او دا زما وظیفه ده چې دوی ته باید رسیدګي وشي. نو هیڅ وخت داسې نه دي شوي چې دوی راشي او بېرته ګرځېدلی وي. که زه مصروف وم هم بیا راغلی دي یو ساعت نیم ساعت دوی ناست یا بېرته م ځان ورته رسولی او کوښښ مې کړی چې دوی سره زه ووینم دوی خبرې واورم او کوښښ مې کړی چې ما هغه وخت باندې دوی کار دغه دوی غوښتم د رسیدګي وکړم. ډېره مننه. قدم لیدونکو څو به لنډې دمې ته وروسته دمې هم له ما سره پاتې شي. بیا هم خراغ لاسلیدونکو خدای صداکار صاحب کراته وویل د کرونا په وخت کې کرونا داسې حالات وو چې اقتصادي ستونزو سره ډېر افغانان مخامخ شو ډېرې کورنۍ رابه شو مشخصا دې ته پانګوالو یا تاسې یا تجارانو سوداګرو څومره شخصي کومکونه له دوی سره کړل؟ زیاتره امید د خلکو همدا پانګوال او سوداګر ول. څومره مو رسیدګي په دې برخه کې وکړه؟ احمد صاحب واقعا د کرونا کوم وضعیت چې رامنځته کړی و په مختلفو برخو په ټولنیز او اقتصادي او سیاسي او اجتماعي فرهنګي برخه کې زیان اړولی ده. دا واضح خبره مو تاسو له امله وینو او زیان یې همدا اوس هم روان دی موږ وینو. نو واقعیت درته ووایم چې په دې لړ کې زموږ د خصوصي سکتور په ځانګړې توګه د افغانستان کوم سوداګر چې دي واقعا اخلاصمندانه او د زړه کومې کومکونې کړي دي. د مثال په ډول بندرته وایم زموږ د نړیوال اتاق
یو چریټی دا یو خریه بنسټ هم لري د نړیوال د اوتاق د افغانستان نړیوال اوتاق د خیریه بنسټ. نو زموږ سره چې کوم غړي دي په دې هغه کې په دې اوتاق کې دوی د خپل شخصي جیبونه دې هغه ته خیریه بنسټ هغه ته حساب ته پیسې اچوي او د دې خیریه بنسټ لوري مختلفو خلکو سره غریبانو سره بیچارهګانو سره دوی سره کې مرستې کوي. د کورونا په حالت کې زویل شمه چې مملک خو زموږ د نړیوال اوتاق خیریه بنسټ د مختلفو سیمو کې په کابل کې کابل نه بهر هغه سیمې چې د کورونا له وجې ډېرې زیات زیانمنې شوې دي خلکو سره یې کوم ډېر زیات لکه خوراکي توکي دوا او نور شیان د هغې کومکونه وکړو. همداراز د خپله خصوصي سکتور بیا سوداګرو د مختلفو تجارتي خونو نه دوی په دولت باندې غږ وکړو چې موږ هر راز همکاری ته هم د یو چې مکول شو کده د کورونا لپاره د وسایلو په صدر هغه کې ورده کوو او د ولې کې درسره همکاري کوو ځکه اکثریت سوداګر دوی ملکیتونه لري دوی ځایونه لري لکه غټ غټ رستوران او هوټلونه دوی لري غټ غټ حالونه دوی لري. زموږ اکثریت سوداګر حکومت ته دا ژمنه وکړه چې موږ په وړیا توګه د کورونا د مریضانو لپاره موږ خپل د ملکیتونو تاسو په خدمت کې ساتو او که تاسو غواړئ موږ نور هم د خپل جیم مصرف کوو که تاسو اړتیا ورته لري دا هغه دي په حکومت باندې هم کړی دی چې هم رئیس جمهور تېره ورځ په خپله وینا کې هم د اقتصادي سکتور نه ځانګړې توګه سوداګر نه په دې لړ کې مننه کړې چې د کورونا په برخه کې ډېر کومک کړی. همداراز په خوراکي توکو کې د مثال په ډول زموږ تاسو د خوراکي سکتور لکه اوړه او غنم او غوړي او دا نور خوراکي توکي چې کوم دي خلکو ته یې سبسایډي ورکړه. مثال په ډول باندې دوی ګټه ونه کړه ځکه وضعیت خراب و لارې بندې وې او په زمین کې د اقتصادي وضعیت د خلکو خراب و خلکو معاشونه نه و اخیستې. دې ډلې باندې زموږ تجارانو په دې باندې یو غټ اخلاص او کار وکړو. او تر څنګ یې بل دا چې په تېرو سیلابونو کې چې د پروان ولایت کې هغه شو پیښ شو چې زموږ تاسو ډېر خلکو ته مالي او ځاني زیان وکړ. زموږ د مشاوریت دفتر زموږ ټیم د خپل کوم ټیم چې زموږ خپل د مشاوریت ټیم دی پولیسي چارو کې نو موږ یو موبایل کلینیک هغه که آماده کړو چې تقریبا د حدود 3 لک افغانۍ دوا موږ ځان سره واخیسته. موږ تقریبا 2 ورځې هلته په پروان کې پاتې شوو. پروان کې هغه سیلاب ځپلې خلک چې دوی مریضان شوي وو په د سیلاب دې وجه نه دوی خوږ شوي وو زخمیان شوي وو د هغوی بډې وشوې هغو ته دواګانې هم ورته ورکړې. یعنی هغه لازمې ابتدایي هغه مرستې ابتدایي طبي مرستې چې کومې هغه موږ هلته ورسول. همداراز د لوګر ولایت ته هم همداراز زموږ موبایل ټیم ولېږل شو هلته او نور مختلف داسې سیمې ته په کابل په منځ کې چې خلکو ته داسې زیانونه اوښتي وو نو موږ د خپله داسې ښې ټیم چې دی دوی لاړل او په زمین کې هلته مرستې وکړې. د معارف د ژوند رڼا ولسونه څومره غواړي تعلیم په برخه کې خدمت وکړي ورته حکومت څومره غوښتنې تاسو نه لري په دې برخه کې چې باید تعلیم برخې ته ډېر کار وشي تر څو ځوان نسل ښه وروزل شي. هغه یو متل به د اوریدلی وي احمد ځای صاحب چې تعلیم به موږ د سیالارن سره سیال کړي. واضح خبره ده که څه هم نسبتا زموږ داسې معرف ته یو څه نه څه کار شاید ول نه باید ډېر کار وشي. یعنی واضح خبره ده چې موږ تاسو خپل د خپل معرف سیستم باید هغه کوم پنسټیز کو هغه د معرف هغه زیرمې زیربنا موږ تاسو باید جوړ کړو. ډېرې ستونزې په معرف کې موجود دي تاسو تاسو ټول ته معلومه ده. ما د معرف په برخه کې خلکو ډېره مراجعه کړې ده. همداراز هغه سیمې چې زموږ تاسو معرف هغه ته لاسرسی نه لري یا کمه لاسرسی لري او نه شي کولای چې هلته خپل خدمات وړاندې کړي نو ما د یو اندازه پر کوښښ کړی دی چې هلته
پغاسینو کې د کانکور د آمدګۍ په برخه کې امدارس د ساينسي مزاینو په برخه کې په سلګونو اته په زرګونو شاګردانو ته کورسونه زه خلاص کوم او هغه ټول ما په خپل شخصي مصارف باندې کړی دي. هیڅ شانه مې د کومه غوښتنه نه کړې. لکه درته وایم چې پکتیا په ولایت کې، ننګرهار په ولایت کې، لوګر ولایت کې، همدارس میدان وردګ ولایت کې، همدارس په شمال کې، شمال کې د بغلان په ولایت کې او نور ولایتونو کې کوښښ کړی دی چې هلته لکه نخې مې چار څوک چې د معارف نه شي کولای په سمه توګه هلته دوی خدمات ورسوي. هلته مې کوښښ کړی دی چې موږ د کانکور آمادګۍ دپاره کورسونه خلاص کړو، د نور مضامینو دپاره کورسونه مو خلاص کړو او موږ ډېره ښه پایله درلوده. تېر کال کې موږ د خوست ولایت تقریبا په یوه ولسوالۍ کې 450 کسان ته درې میاشتې متواتره د کانکور هغه کورسونه خلاص کړي وو بښنه وړه. نو په دې لړ کې د همدې 450 کسان نه لنې کې مرغه لنې کې تقریبا 2500 کسان هغه ته 500 لاره پیدا کړې ده. دا ډېره زما فکر چې ډېره غټه لاسته راوړنه ده. نو تاسو په اقتصادي برخه کې ډېر کار کړی ده کلونو کلونو، اوس پولیسي چارو کې هم دی ښاغلي ولسمشر ستر سلاحکار یاستې. کله هم چې له ولسونو سره وګورې هره ورځ، هغه ورځ به مو د ژوند ښه ورځ نه وي چې د هغوی یو ستونزو ته رسېدګي وکړي. صادقه نه ته ووایم همزه صاحب محترم، لکه مخکې مې چارج وکړو، دا زموږ مسؤلیت دی او دا زموږ وظیفه ده چې د خلکو ستونزو ته رسېدګي وکړو. او بعضي خلک دا سیستم دلري، دا سیستم دلري چې واقعا سره پیښه پکې او که دغه سیستم سره موږ رسیدلی وو نه کو، دغه سره منډي وو نه کو او د دوی اواز موږ اړوند چارواکو ته یا د دوی اواز رئیس ته موږ ورچو، زه دې کې نه چې موږ به مسؤل او د خلک ته د مسؤلیت په لرو. نو واقعا ما مخکې ارزته وکړو چې په مختلفو برخو کې خلکو مراجعه کړې ده موږ ته او په مختلف موضوعاتو دوی خپلې غوښتنې او پیشنهادونه لرلو ستونزې درلودې. نو تر ډېره بریده مې کوښښ کړی دی چې هغه ستونزو ته رسیدګي کړې وه او په دې ویاړ لرم. او زما سره چې کوم ټیم دی د هغې موږ په ویاړ سره ویلی شو چې ډېرې ستونزو ته موږ رسیدګي کړې ده او خلک زموږ خوښ کړي. واقعیت خبره ده، واقعیت خبره ده، واقعیت هغه خبره ده، ښه خطره ده. زموږ تعلیم په نه او ښځې باندې فرض ده، فعاله کونجلۍ خو په ډېرو ولسونو کې، په ډېرو ولایتونو کې په نجونو باندې زده کړې نه کېږي. په دې اړه څومره بحث له کورنۍ ولسونو سره کړی تر څو په خپلو لورګانو باندې هم زده کړه وکړي؟ مدرسه د نیکه مرغه خلک کې، خلکو کې دومره اوس یو څه نه احساس او درد پیدا شوی دی. دا څنګه لکه د پخوا په څیر باندې زموږ تاسو په اطرافو کې، زموږ تاسو په ولایتونو کې د مشرانو سره دا احساس پیدا شوی دی چې موږ باید په خپلو لوڼو، خپلو خوندو باندې تعلیم وکړو او درس ووایو. واقعیا موږ خلک هڅولی دي، ولسونه مو هڅولی دي چې د اسلام دین په چوکاټ کې، ځکه موږ ته اسلام ویل دي چې تعلیم په ښځه او نر باندې فرض دی او اسلام موږ ته اجازه راکړې ده. تر ډېره بریده مې کوښښ کړی دی چې دوی به هڅه وکړو تر څو دوی وکولی شي چې خپلې خویندې او خپلې لوڼې هغه ته تعلیم، دغه زمینه ورته مساعده کړي، دوی لاړ شي مکتب ته ولېږي. او دې ته هم توجه کړې دي چې په ډېر اکثره ولایتونو کې په کلینیکونو کې موږ تاسو ښځینه ډاکتران موږ لرو. هغه احساس، هغه ضرورت دوی احساس کړی هم دی، لیدلی هم دی. همدارس موږ په مکاتبو کې، زموږ په جونو په مکاتبو کې موږ ښځینه معلمین لرو، هغه دوی احساس کړی دی. خو هغه احساس او هغه کمښت دوی احساس کړی دی چې اوس دوی دې ته وهڅول شي تر څو خپل خویندې او خپل لوڼې ته ولېږي، مکاتب ته ولېږي. اعتبار خان زړران دومره کار کول د وطن سره مینه که د خپل چوکۍ ساتل او ځان ته شهرت؟ زه فکر کوم چې زه به خلکو ته معلوم وم، خپل دوستان ته هم معلوم یم او د چوکۍ ساتل لپاره بالکل لیوال نه یم. هو، دا مسؤلیت چې ما ته راکړل شوی دی، دا د رئیس جمهور دوخانه یو اعتماد دی، یو باور دی او د دې باور او اعتماد په ساتل کې
یعنی سل کو زکو حکم نش دا وساته ما او کوم مسولیت نش دی که هغه فردی دی او بیا هم دا چې دولتي مسولیت دی هغه په خطو کې سره رسوم یعنی وطن سره مینه ډیر مننه سمون سره په خونه کې ګډون وکړه په پای کې پیغام خلکو ته څه دی وادوال عمل سه پیغامونه زیات دي زما د یو پیغام دی چې خلک د بل یو بل باید پوزغمي خلق د جنگ نه ډېر شوي دي خلق سول تاسو کول د ضرورت لري همداراز زما پیغام د موږ افغانستان مخالفین ته هم دغه دی چې وصل به په ځمکه باندې کیږي راشه دې خپل افغان سره د خپل ورور سره مخامخ په یو میز باندې کینی مذاکره سره وکړي سوله سره وکړي تر څو چې موږ تاسو ته د هڅې کولو نعمت وختي نه خلاص شو ډیر مننه سمه تاسو په فورم کې ګرنه ډیر ځان مننه تاسو نه ډیر زیات مننه قدر ملي دونکو د پای ته شی فورم له ما سره ملتیا وکړه تل دی افغانستان آباد دی افغانستان سند آباد افغانستان تر بیا د خدای په امان خیر چاره خوشاله شی به ولرئ